بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید لرم چې ټول مینوال به خیر او روغ جوړ وي. مینوالو ته ویم چې دا وخت مونږ په تورمنګ دره کې یو. تورمنګ دره د لوور دیر یو غټه دره او غټ کلی دی. نو راځي چې خپل مینوالو ته تورمنګ او ویډیو وخیو. گرانو کتن کو پہلے ٹائم کے باران لگ شان تک ادھر دو نو رالو پکے دا مالٹو باختا تا سو کتے شے دا لاند مالٹی ری نو لاند باختا و کزی گو لگے مالٹی را شکو نو رازے زمان سر بس کتون کو لگے مالٹیم تیرا اوشو کولی او بس پا زودا سے واپس آغا ما حامخ چھے کمی او غرخ کری نو دادگے واو رو خوال بزان رسو نو علاقہ تاس ہم وینے ماشاءاللہ دا تورمنگ درا چھے کما علاقہ دا کما خوبصورتی دا نو پلا رائے بزم سر ضرور شریعاوی او تاس ہم دا تورمنگ درا پا زلا لور دیر تدی چې کوم خایسته نو هغه تاسو هم زموږ سره وګورئ زموږ د کیمرې په سترګبانی نو راځي زموږ سره. ماشاءاللہ تاسو کتے شے شاد تا سندری او گیر چا پیرا سونا چی ہم غرون ری پٹولو مانے خوا زبردست وار شوی رہا تاسو کتے شے ونے او شاد تا پاس سونا ہم غرون ری
او پار لینٹر باندې پار یو کور باندې تک سپین سپین وور یو ورس پراته دي نو ډیر امیزنګ ډیر زبردست کلی ویو دی او مخکې هم تاسو ته لږ څه نه څه سیندره نه خایو الحمد للہ او دا خوشبوار علاقہ سمگا اللہ رسی پر اللہ دا قدرت نظاری دی بار بار شکریہ علاقہ دید خیستہ نظاری دی بلکل او وہ بیگام شئے ہوا او پرون میں شئے دی دید خکولی وارا دید خکولی موسم دی دید خکولی نظاری دی قدرت او شکر الحمدللہ چی پلی اے علاقہ بانی دا وارا کی دا وارا چی دا چور زدی دا غرد و کالی دی او سونا او خواہش تھی جی اور دا اور شوشی نو پا مطلب ہے شرط پشلونا دل دا چھنے دل دا خورونا اور دل دا جی بیا دا بطور کم دیتا دی دا تو دی سمی علاقے تا دی لکا بدخیل شوا مردان شو دا پنجاب علاقہ شوا دا اور بھی لکی گی دل تا نو بزی چی دا اور نکی گی نو بیا بنی بیا چھنے منی او بیا دل دا پشلونا دا غشان تا حل بھی او شکر الحمدللہ دا اللہ پاک دیر شکر گزاری ہوشی دا ورو شو او دا خپل خپل نظاری دي او الحمدلله پرې سات باندې لاک لاک شکر دي والسلام بالکل ډیر ډیر مننه هر طرف ته ډیر خپل نظاری دي او چمنونا بوٹی کمی گٹے گٹے ونی دی ہم پکے پورو کے ڈیری پٹی دی سنوں میں ریب اللہ اور سنگ شو دا ڈیرا تھا کل گا نور کل سون کی گلے گا کی ڈیرا کا لگا دا دل سے وہ اوشوا او کنا یار دا دل کوار دا ڈیرا تھا کما تھا پھر کی دا لاند لاند زین اترا کو شو دا دا پاس کرنا سو دے پڑو مان خیو اللہ دے خیر کی پڑم ٹولی پوارو مانی تک سپنی شوی دی اللہ دے خیر کی او اوس پا دا تلو تیارے کو مکورا غلیو اوس پا زو خلو خلو زینو تا واپسی وکو ملکن تا اللہ دے زمان سپرم پا خیر سر تیر کی خیر سر اوکی اس تا سارا دا سو نزارے شریکی کم داو ورے سپا وارا بلدار گاڑی سٹارٹ شو اوس په موږ کو واپس یو با ملکنتا نو امید ساتم چې تاسو به دا یو ویډیو خو غشي وي او دا روان پروګرام پر موږ لاره کې اجازه الله پامان ایا څنګه راځم چې کوم چکر چې ملو Thank you.
لاره بنده شوه ده لاره تو سلایډنګ شوه ده لاره بنده